ښه نو راځو ویژوال سټوډیو ته. دنه مخکې ویډیو چې وه هغه موږ سره ما شفټ کنټرول F12 مې وویل نو هغه موږ سره پاس شوه. سوري بیخي مطلب سټاپ شو، دا مې بله ویډیو سټارټ کړه. صحیح ده. نو دلته موږ راځو کریټ آبجیکټ. دې نه مخکې باید زه څه وکړم، دلته به راشم دا کوم هغه چې ده دا به زه کلوز کوم. د هغه لپاره لږ زه چې کومه دا به زه ډسیبل کوم، ځکه چې دلته بیا ما سره ویډیو سټوډیو کې هغه راکوي سټاپ کېږي، ویډیو سټوډیو کې هینګ کېږي شانتي. ښه نو هغه انټي وایرس مې سټاپ. زه به دلته راشم کریټ نیو پروجیکټ او کنسول به واخلم. که تاسو ډیسکټاپ واخلئ ډیسکټاپ واخلئ. ښه زه کنسول انتخاب کوم او دلته زه نیکسټ کوم. نیکسټ نه وروسته زه نوم ورکوم چې کنسټرکټر کنسول. ښه دلته کوم ځای کې تاسو مطلب سیف کول غواړئ نو زه به دا پروجیکټ چې ده په اف کې په جي کې به چې کوم سیف او جي کې دلته به زه نیم ورکړم کلاس یا ولیکم 415 and create دلته راځو د هر سره کنسټرکټر کې دغه کنسول ډاټ رایټ لاین کې دا میسج ډسپلی شوی دا به زه ختم کړم. دلته راځو موږ سره کلاس ته او د کلاس چې کوم سره نیم دغه پروګرام ده دا تاسو چینج کولی هم شئ. فار ایگزامپل زه به ورکړم لیپټاپ. صحیح ده لیپټاپ صحیح شو. او دلته به راشو نو دلته زه کلاس کې زه چې کوم کلاس کې یو دوه ویریبل اخلم. اول په ډیفالت کنسټرکټر باندې کار کوم. انټیجر فار ایگزامپل ا می ویریبل واغست. صحیح ده. یا فار ایگزامپل زه ماډل صحیح ده او لیپټاپ ماډل او سټرینګ کې لیپټاپ او چې کومه کمپنی ده صحیح ده PANY صحیح شو. دا خو ما ډیکلیر کړ. اوس دې لپاره زه کنسټرکټر اخلم نو زه لیکم چې پبلیک او که زه ولیکم چې ګوره فار ایگزامپل انټیجر ریټرن ټایپ که نه او زه مونږ ویلو چې کنسټرکټر نیم باید د کلاس نیم سره مساوي وي یا یو رقم. صحیح شو. اوس زه تاسو ته ایرر درکوي. ایرر ځکه درکوي چې دلته تاسو ریټرن ټایپ لیکلی نو ریټرن ټایپ سره نه ماني. صحیح شو. نو دلته زه ویلیو ورته انیشلایز کوم ماډل ته او کمپنی ته یا انټیجر ټایپ ته او بل سټرینګ ټایپ ته. نو زه فار ایگزامپل لیکم چې ماډل دې ته اساین کا. فار ایگزامپل لیپټاپ ده فار ایگزامپل ما سره مطلب شپږ زره او څلوېښت ده. صحیح ده. ښه نو دې ته مې ماډل ته مې دا شپږ زره او څلور سوه ورکړه او فار ایگزامپل کمپنی دا بل ویریبل ده دې ته اساین کوم. سټرینګ نه غواړم نو ډبل کوډ کې ورته ولیکم چې فار ایگزامپل ډیل. صحیح ده. اوس دا خو مطلب دا کنسټرکټر شو. ویلیوم ورته
دې ویریبل ته چې ده پاس چې کوم سره کلاس کې ویریبل ده ډېر په نوم هغې ته هم 6400 او دا بل چې ویریبل سټرینګ ټایپ دې ته هم ډېر پاس کړه صحیح شو یا ورته اساین کړو. اوس ګورئ دا به تاسو سره کار نه کوي، کوم ریزلټ به نه درکوي. که تاسو یې رن کړئ فار ایگزامپل F5 سره ګوره هیڅ ویلیو نه درکوي. صحیح ده، ځکه چې موږ د دې کلاس آبجیکټ نه ده کریټ کړی. صحیح ده، نو موږ به څه وکړو، داسې به وکړو چې را به شو دلته او دلته به زه آبجیکټ کریټ کړم. نو موږ چې آبجیکټ به څنګه کریټ کړو، آبجیکټ کار په نوم سره چې کوم موږ سره لیپټاپ په نوم چې کوم کلاس ده صحیح شو، نو لیپټاپ اوبیجې موږ دا موږ سره ریفرنس ټایپ ویریبل ده صحیح شو، او نیو کیورډ بیا لیپټاپ او د اخر چې موږ سره یوزر ډیفاین کنسټرکټر ده. اوس څه شی کوو، اوس راځو دلته داسې کوو چې موږ لیکو فار ایگزامپل دلته زه لیکم چې کنسول چې پرنټ شي که نه، کنسول ډاټ رایټ صحیح شو، او هلته به رایټ کړو فار ایگزامپل دلته به زه څه ولیکم، زه فار ایگزامپل ولیکم چې ماډل کوم ده، دلته به زه کنکټینیټ یا مطلب چې کوم جمع علامه دا به واچوم، کنکټینیټ به یې کړم چې شي اوبیجې ریفرنس ویریبل اوبیجې ډاټ چې واچوم ډاټ سره ګوره ما سره کمپنی او ورسره څنګ کې اماډه چې کوم ویریبل د هغه راغله، نو اول ما سره چې ده ماډل ده صحیح شو، او ورسره څنګ کې دلته کنسول ډاټ رایټ، او دا دویم چې ده موږ سره دویم کمپنی نیم ده، نو کمپنی نیم به زه ورکړم صحیح شو، او دلته به زه کنکټینیټ کړم چې شی اوبیجې ډاټ کمپنی صحیح شو، او که زه داسې وکړم چې کنسول ډاټ ریډ لاین صحیح شو، دا به زه کنټرول ایس کړم او اوس بیا رن کړم. دا چې کله ران شو څو ګورئ ماډل چې ده 6004 سره، او بیا هغې نه وروسته کمپنی نه موږ سره چې ده ډیل ده صحیح شو، نو دا موږ سره چې شی هغه کلاس ته یې ویلیو یا مطلب د کلاس چې کوم ویریبل ده هغې ته انیشیلایزیشن وشو صحیح شو، نو دا موږ سره ډیفالټ کنسټرکټر صحیح ده. اوس راځو پرامیټرایز کنسټرکټر ته. پرامیټرایز چې موږ سره باید ارګومنټ ولري صحیح شو، نو داسې به وکړو چې دې ته اوس ضرورت نشته، دا به ختم کړو. چې دا ختم شو نو دلته راځو پرامیټر، نو زه لیکم چې انټیجر MODEL ماډل صحیح شو یو ویریبل، بل دې ته موږ پرامیټرایز ویریبل هم ویلی شو سټرینګ، بل فار ایگزامپل کمپنی نیم ورکړو یا نیم ډارې زه به نیم ورکړم صحیح ده. دلته به راشئ تاسې اوس به دې ویریبل ته او دې ویریبل ته به دا ویریبل اساین کړئ چې کوم ویلیو راځي، او دې ویریبل ته به دلته نیم نه ویلیو اساین کوئ. نو دلته به راشو زه فار ایگزامپل ولیکم چې ماډل ته به اساین کړو چې شی MOD دا کیپیټل ماډل هم چې لیکلی صحیح ده. که چیرته مطلب د دې ویریبل او د دې ویریبل نیم سیم نو تاسو به یو چی کوئ دې نه مخکې به دیس کیورډ او ډاټ واچوئ، نو بیا هغه مشکل درته نه ورکوي ښه، ادروایز مشکل به ورکوي صحیح ده، ځکه بیا نه پیژني. اوس خو ضرور یو اوس نیم کې فرق دا سره په سمال ده په کیپیټل ده بل ام، خو چې دا سمال شي نو بیا به دیس ډاټ دغه دیس کیورډ به یوز کوئ صحیح ده. نو اوس خو چینج نمونه بل چې دا کمپنی ته به اساین کو نیم ویریبل صحیح ده. نو چې دلته ویلیو پارامیټر کې راځي ماډل به دې ته اساین کوي، نیم ته راځي نیم به دې ته اساین کوي، او دا به انیشلایز کېږي دلته پرنټ کېږي صحیح ده. اوس دلته تاسو ته ایرر درکوي، ایرر ځکه درکوي چې دلته موږ پارامیټر کې څه غواړي، انټیجر ماډل غواړي، سټرینګ کې رانه دلته تاسې وګورئ کنه سټرینګ کې رانه نیم غواړي نو صحیح ده.
نو اوس به دلته راشو، دلته به ولیکو اول موږ سره انټیجر کې رانه بیا غواړو نو زه به څه ولیکم، ولیکم چې 4,400 صحیح شو. بیا موږ څه غواړي سټرینګ کې نیم غواړي، زه به نوم ورکم چې فار ایگزامپل اچ پی صحیح شو. اوس دې ته ضرورت نشته تاسو دا ولیکئ، ته ضرورت نشته صحیح ده. اوس به داسې وکړو نو داسې به وکړو چې اوس خو دې ته زموږ ضرورت نشته یا ضرورت شته خو دا به اوس لرې کړم چې موږ سره ګوره په پارامیټر کې دغه انټیجر ټایپ چې کومو دې ته موږ دغه 4,000 په چې کله دا چې کال کېږي او دا به دې ته پاس کېږي او دا به دې ته پاس کوي صحیح شو. او دا نیم چې دا به دې ته پارامیټر کېږي او دا به دې ته پاس کوي به انیشلایز کېږي صحیح ده. دا به انیشلایز ویلو به ورکړي خو دا به موږ پرنټ کوو هم. نو که نه پرنټ کوي صحیح ده، که پرنټ کوي نو بیا به تاسو کنسول ډاټ رایټ لاین صحیح ده. او په رایټ لاین کې موږ سره دلته اول فور ایگزامپل زه لیکم چې اول چې دا ماډل ده نو ماډل ځکه دغه ویډیو به هم پرنټ کوم، ماډل هم پرنټ کوم او کمپنی هم پرنټ کوم. نو ماډل او ماډل نه ورسره کنکټینیټ کوم او بی جی ډاټ دغه ماډل چې کوم ویریبل ده دا به اوس لیکم صحیح ده. ورسره څنګه کې کنسول ډاټ ریډ لاین صحیح شو. او دلته زه دویم چې کمپنی ده صحیح ده که دې سره به کنکټینیټ کو په بی جی ډاټ ماډل نه وروسته موږ سره دویم چې ویریبل هغه کمپنی ده صحیح ده. نو ماډل پرنټ کېږي او کمپنی به کمپنی کنسول ډاټ ریډ لاین and then run. چې کله رن شو دغه ویلیو پرنټ کړئ تاسو ته وګورئ، تاسو دا وګورئ چې موږ سره ماډل 4,400 ده او دا موږ سره چې ده دا کمپنی چې ده موږ سره چې ده اچ پی ده. نو صحیح ته ویل کېږي پارامیټرایز کنسټرکټر صحیح شو. او بل موږ سره ډیفالټ کنسټرکټر نو په دې باندې تاسو دغه اگزامپل هم در سره واخلئ. دا موږ سره ډیفالټ کنسټرکټر ده. تاسو پارامیټرایز کنسټرکټر باندې 1 2 3 4 5 15 چې کوم اگزامپل دا وکړئ ځان پې پوه کړئ دا. که بیا هم هر څه مشکل نو واتساپ باندې هم میسیج کولی شئ مانه او په میسیج راته کې پوښتنه رانه کولی شئ. ورسره څنګ کې تاسې کولی شئ چې په ال ام اس کې هم پوښتنه رانه وکړئ او جواب درکړم صحیح ده. نو بل موږ سره بل سلایډ چې ده هغه موږ سره کنسول اپلیکیشن او د وینډوز فارم ترمنځ یا دغه ډیفینیشن دي. دومره به ووایم چې کنسول اپلیکیشن کوم اپلیکیشن دغه اپلیکیشن چې موږ ترو سی ام ډي کار کوو چې موږ سره یوزر انټرفیس نه لري لکه څنګه مو چې مخکې په دې دا اوس هم اگزامپل چې ورکړي دغه موږ سره کنسول بیس باندې ورکړو صحیح ده. او وینډو فارم کوم فارم دی دغه فارم چې هغه موږ سره جی یو آی لري یا یوزر انټرفیس چې ورته وایي چې هغه موږ سره ګرافیکل شکلونه لري لکه بټن شو یا فارم شو یا مطلب ګریډ ویو شو یا مطلب یو څه ټیکسټ باکس شو وغیره دا ټول چې موږ کریټ کوو دا موږ سره ګرافیکل دي صحیح ده. نو ګرافیکل موږ سره یوزر انټرفیس دی جی یو آی چې ورته وایي او سی ام ډي چې دی موږ سره کنسول اپلیکیشن دا اپلیکیشن دی چې ترو موږ سره دا سوا چې console application is a computer program designed to be used VIA a text only computer interface such as command line interface or some operating system. نو دا موږ سره command line دی هغه چې مطلب جی آی نه دی یوزر انټرفیس نه لري او بل چې موږ سره وینډو فارم چې دا موږ سره جی یو آی دی هغه یوزر انټرفیس لري صحیح ده. نو دې کې نور کوم چې نشته صرف کنسول او د وینډو فارم ترمنځ یو څه ډیفینیشن یې دواړو دا هم ځان سره وګورئ صحیح ده ان شاء الله. نو او ډیر کار پکې وکړئ په کنسټرکټر باندې وکړئ زه برته اساینمنټ په هغه کې درکړم په ال ام اس کې نو هر یو جدا
خپل اکزامپل کې ورکړي، اسایمنټ راولېږي او اسایمنټ وکړي چې هغې خپل مارکس دی. صحیح ده انشاءالله. نو بس چې په مشکل ماته میسج کولی شي. صحیح شو؟ مننه.